چې کله موږ استعمال موبایل وخلي یا نوی موبایل چې کله وخلي دا به څرنګه چک کوي چې دا د پی ټی ای نه رجسټر ده اپروډ ده که نان رجسټر ده یا دا چک کوای شي د موبایل چې کومې ایمای دي دا د هغې خپلې اوریجنل د هغې ایمای دي که بدلې شوي دي چیرې ته السلام علیکم دغه ویډیو شو به زه ته وښیم چې موبایل کله موږ وخلي یا نوی یا استعمال دا به موږ ته څرنګه چک کوي چې دا د پی ټی ای نه پاکستان ټیلی کمیونیکیشن اتھارټي نه اپروډ یعنی رجسټر ده که نان رجسټر ده وسره دا به څرنګه چک کوي چې دغه کومې ایمای دي د موبایل والا دا د هغې موبایل خپلې اوریجنل ایمای دي که چیرې ورته بدلې شوي دي نن سبا مارکیټ شي ایمای ډېرې ورته چینج کېږي یا موبایل ته ایمي بدله وي دا به څرنګه چک کوي دا ویډیو شي اخره پرې وکسئ ویډیو سکیپ کوئ ما په دغه ویډیو شو به زه دوې طریقې ته وښیم یوه د پی ټی ای کومه ویبسایټ دو یو اپلیکیشن د پی ټی ای والا دوی سره به ته وښیم طریقه نمبر 1 په اوله طریقه شو به زه ته وښیم چې موږ په آنلاین څرنګه چک کوي د پی ټی ای ویبسایټ دو په به څرنګه چک کوي خپل موبایل شي موجود براوزر به خلوص کې مو سره کروم دا کروم مې اوپن کړو سرچ بار شي به ټایپ کې پی ټی ای چک ویریفیکیشن دا به ټایپ کوي دا وینئ دا مې سرچ کړو دا چې څرنګه سرچ کې فرست ویبسایټ دو ډي وی ایس اباؤٹ ډي آی آر بی ایس پی ټی ای دا وینئ دا که په اول وکه په دومه دا به کلیک کوي ډي وی ایس مطلب ډیوایس ویریفیکیشن سیسټم دا ویبسایټ مو سره اوپن شوه دا یوه فری ویبسایټ دو دا د پاکستان پی ټی ای طرف نه یو سهولت ده دا باندې موږ خپل موبایل ډېر په سوکا باندې چک کولی شئ لاندې به سکرول شئ دا ځکه ته لیکلی دي چې که چېرته تاسو سره نیټ سیسټم نه وي بیا تاسو به میسج یا کتلی شئ څرنګه خپل ایمي 15 انچه ایمي به 84 ته سینډ کوي تاسو دا به ډایرکټ ریزلټ وښایي جواب به دیر کو چې رجسټر ده یا نان رجسټر ده زه لاندې سکرول کېږم دا ځای موږ ته آنلاین کتلی شي خپل موبایل چې به ایمي معلومه کوي په دا باندې سټار هیش 06 هیش او دا کیږي کوي انټر 15 ډیجټ دا ځای به ټایپ کوي مو دلته ټایپ کړی ته دا سر کې ټایم زیوت نویسټ کېږي دا کیز آی ایم ناٹ روبوټ دا به چک ور کوي دغه ته دې ته مې چک ور کړو دا کیس چک باندې به کلیک کوي د شین نشان نه ده دا چې څرنګه کلیک کوي وینئ لوډینګ بلش وکړو لاندې به سکرول شئ د ډیوایس سټیټس دا نشانې درکړی ده او سره د کې لیکلی دي یور موبایل ډیوایس آی ایم ای لیکلی دو از کمپلینٹ پی ټی ای اپرووډ رجسټرډ وینئ اپرووډ رجسټر دا رجسټر ده او دا کیزه خبره لیکلی دو دیس آی ایم ای از ګلیکسي A31 ډیوایس دا خبره دا ځکه لیکلی دو چې دغه آی ایم ای دغه ډیوایس اوریجنل دو یا نه دو دا معلومولی شئ دلته ما اول سره په ویډیو شي ته وښلی وي دا دلته چک کولی شئ د ایمي دی وله خپله صحیح دو نمبر 2 په دغه طریقه شوی میشتو سه یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوي هغې باندې به چک کوي پی ټی ای یو د پی ټی ای طرف نه یو ډېر زبردست اپلیکیشن دا پلی سټور به اوپن کوي سرچ بار شي به ډي وی ایس مطلب ډیوایس ویریفیکیشن سیسټم دا اپلیکیشن دا پاکستان پی ټی ای طرف نه دا به ډاونلوډ کوي اول نه ډاونلوډ کړی دا به اوپن کوي څرنګه اوپن کوي اول به تاسو ته راشي انټر ډیوایس ایمي هغه خبره دو دا ځای به ایمي ټایپ کوي 15 انچه کې ایمي دي زه دلته دا زر کې ټایپ کوم څرنګه ټایپ کوي د کیس ویریفای باندې به کلیک کوي دا مې کلیک کړو څرنګه کلیک کړو دا وینئ هغه خبره متبیا ولیکله چې دا ډیوایس دغه ایمي دو دا د پی ټی ای نه اپرووډ ده رجسټر ده او دغه خبره بیا کیزه لیکلی دغه ایمي لیکلی دو ایمي سره نوم یې ورکړی ده دغې موبایل والا چې دغې موبایل ایمي دغه دو دې نه پته لګېږي چې د موبایل ته ایمي نه دو چینج شوي خپله اوریجنل ایمي دو ویډیو سکیپ کوئ ما ویډیو اخره پرې وکسئ په دغه اپلیکیشن شي یوه بله ایزي طریقه ته وښایم دغه اپلیکیشن چې کله اوپن کوي د کیز اخر شي لیکلی دي دا کوي انټر ایمي او د برکوډ نشان جوړ ده دا برکوډ په ذریعه سره موږ په کیمرا باندې ایمي سکین کولی شي ټایپ کوي بنا په دا مې کلیک کړو الو اکسس باندې کلیک کوي اول سره وایل یوز ایپ دا باندې کلیک کوي ډایرکټ کیمرا اوپن شوه دا ځکه زه مو سره بل موبایل ده په موبایل باندې زه ایمي اوپن کوم په سکین باندې ټایپ کوئ بنا په دا ډېره سوکا ایزي طریقه دا وینئ دا نشان مې په ونڅئ دا ډایرکټ ایمي چکړه ډون باندې به کلیک کوي چې ډون باندې څرنګه کلیک کوي دا ډایرکټ ته وښایي دغې مدد سره تاسو ډېر په ایزي طریقه سره ډېر په سوکا سره خپله ایمي د بل موبایل والا په چک کولی شئ او دا شی به ټایپ کوئ نه دا وینئ
د طریقه سره. دغه اپلیکیشن مو ځکه ته وشلو چې ډېر ملګري په ویب سایټ یا په سرچ کولې بار بار نه پوهېږي دا ویب سایټ تاسې مشکل وي بیا دا اپلیکیشن تاسې په سوکا سره یوز کولای شئ. که دا ویډیو هیلپفل وي لایک ضرور ورکړئ او نور ملګري سره شیر کړئ. دغسې نور معلوماتي ویډیو دپاره میږ چینل ضرور او خامخا سبسکرایب کړئ. سره د ګنټۍ نشان خامخا کلیک کړئ او په ټولو نه داسې معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن مخکې حاصل کړئ. هغه ملګري چې فیسبوک باندې دا ویډیو کتي فیسبوک پیج یې سره لایک کړئ فالو یې کړئ او یوټیوب چینل یې سبسکرایب کړئ. بله ویډیو شبه بیا میلاویږي. هغه پرې د الله په امان.